الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد ديجا پورا خبرا دا نبي كريم عليه الصلاة والسلام دا مبارك سيرت را رسيد لواشي رسول الله صلى الله عليه وسلم دعوت دا خطون پا زرعبان شروع کی دلوی لوی بادشاہان حکمرانان اللہ او بدن خبر نقشہ ویل شو چې د مدینه شمال طرف لا یو سلور ته کیلومتر کې واقع علاقہ د غرب دی خوا کې باغونه او د غین لاندې به کورونه او دا خبر هم ذکر شو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ملګرو حرکتو کې صفا اعلان وکړو چې خبر لبزو مخکې به توریه کول او بده کې ونه کړو چې دا وا چې رب العالمین رسول الله علیه ویلی وو ستاره د خبر د علاقہ درکوم شرط به دا کې خو چې هغه انسانان به خیبر لذی چې صلح د حدیبیه کې برخه اخیستي منافقان ویل ولې مونږه د الله نبی ویل که تاسو چېرته ځئ مو غنیمت کې مو برخه نه وي دوی ویل به خو دېره مونږ تیار نه یو تقریبا اته کسان به دې کې تیار شو او څوارلس سوه مجاهدین د محمد صلی الله علیه وسلم بهترین او لوی جماعت منافقانو یهودو له خطونه ولېږل شه رسول الله په تاسو باندې اراده ده حملې لري هغو د بنې غطفان نه کومکونه طلب کړل چې څلور زره کسانو فوجینه ورکړه الاحمق المطاع د هغوی د شیخ احمقل امیر وم چې څنګه به یې تقریر وکړي نو لس زره ځوانانو به تورې راخیستلې او د هغه د تایید دپاره ودرېدل خو زر کسان یې نقدو کې ورکړه به دا ځان سره والی د رسول الله قوای ورباندې ماتې کوي دا خبره بیان شوه چې مخکې هغوی کسان راولېږل تر څو لاره برابره کړي او جناب نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام د سباق په نامه باندې یو ملګری او چې په مدینه منوره کې نائب مقرر کی چې ته اوس ما په ځای باندې دلته نمائندګی کوي د ابو هرره سے ایمان په ذکر شو هغه به راغه په غنیمت کې برخه مور کړه او د نبی ورستا رسول الله صلی الله علیه وسلم ځان له انتخاب کړو چې د خیبر علاقې له ورش دومره اجمالی ورته معلومه او چې په دې علاقه ده خو به زبر د لاره معلومه نه ما شو بکم طرف باندې زو بکم نه زو مخکې سلور لاره لاله خزانه شاش او حاتب اخر د مرحب په علاقه باندې ور روان شو په دې منځ منځ کې بعضي ملګرو شیرونه ویلي عامر ابن اقوا او انجش په نامه باندې بل ملګری او رسول الله دیو ملګر له دعاګانې موږ چې الله دې بتا باندې رحم وکړي د رسول الله دعا هغه بر شهادت مسله وا ملګرو به ذکر شروع کړي او د ملګرو تربیته بدی کیفیت باندې وګی چې ذکر به ورو کوي تیز به نه کوي ځکه غایب او کون ذات نه تاسو आवाज کوي نه سبندي پیغمبر علی السلام وکړه چې قطار قطار زه او اصول باندې ګډ وډ روانه غینا یو ملګری دی ملګرو نه مخکې لاړو رسول الله غلا سزا ورکړه منه وې تاړو بیر مزګر مون شو دغه ورسره دوی شکل مونږه کې خوراک اوسکا کې برابر کړي مخام منځ او مخصن د جمع بین صلاتین بغیر اعلی رسول الله د خپل ملګرو ویلې چې موږ به کوشش دوه کوشش دوه دشمنانو ما بین کې خپل ځان له پوښتنه برابرې کو تر څو پر دغه اکملتي کارونه راځي نو موږ مخه لپاره تو بنش او که جنگ زور واخه شو د اراده له تخت لړې موږ مخه لپاره تو به بغیر نی تخت هم نشي کولای د ځګي کمینه ورسره برابر کړو دین اور سبه رسول الله د شپې کسان ورولې گل چې کله او وی را خبر شو چې محمد صلی الله علیه وسلم راغله یو د می ویله محمد والله محمد والخميس قسم په الله رسول الله سره د فوجین راغله دعاګانې به او وخت لري په یو ځای کې پیغمبر علیه الصلوات والسلام عسكر جوړ کړي نو خباب ان المنذر ورته ویل یا رسول الله دغه ځای کې زه برابر اول پکار نه دی یو قوم ابو لدیر نشدې دی هغه مرمۍ راځي زمنګ نو ورشي دوی موږ په ډګر باندې پراتیو بشاړه دګی چې مونږ کوم حرکت کوو تمرین کوو هغه مونږ ویني واغو چې کوم حرکت کې مونږ یې نه وینو بل مونږ په جوړه کې واقع یو کجرو کې تشکیل ودی شو کو چې دا معسكر بيدی جن بدل کو په بل تر باندې بلاړ شو رسول الله ملګرو لوي شي بالکل دا خبره درست سره دی ملګری شي کوم خبره وکړه دغه نور سبه رسول الله خپل تشکیلات برابر کړه انس بن مالک فرمایي به ما پیغمبر علی السلام مولیدو چې دا رنگ را وړوهلې او په اسمان نه ناشتو
ویزه د ابو طلحه په شهور سناسو په اسمان دی په دې خیبر کوڅو کې دومره تنگ روانو چې زما دا غدا پتون اورنی بل سره ولګیدا به ملګرو ویل شي سبب دا جنډه زده شي انسان لور کوم چې الله رسول دا غسر مینه کوي او دا الله رسول سره مینه کوي هر ملګری ځان حاضر کې یو ویل چې زما بل ویل زه رسول الله ویل شي اين علي بن ابي طالب علي بن ابي طالب شرط لري ملګرو ورته ویل یا رسول الله دی هغه سترګې خوږیږي ودا زما خو لري اوله را طلب کې نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام دا مبارک لاړه دا خبر استر کی اور واچو له دا قشاندہ می کہتے چې جگ جوش شو علی سے فرمای چرته به ما شکایت نه وکړي جنډه ورکړه او دې ورته ویل چې اول دعوت ورکاله ان یهدی الله بک رجلا واحدا چې ستا په وجه باندې رب العالمین یو کس نه هدایت وکړي دا به دشي اجر لري لکا سلو خان د الله په نامه صدقه کی دلیل به دې باندې چې نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام معجزه صادره شو دا علی صاحب سترګې جوړېدل او دا محمد رسول الله ډېر معجزات دی امام سیوطی پرې کتاب لیکلی خصائص کبرا دو جلد او په دې کې دا خبره ذکر کړې ده چې رسول الله د خپل امت نه تقریبا په 200 کارونو کې امتیازات لري. شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله کتاب لیکلی دی الفرقان. امام بهقی کتاب لیکلی سنن کبرا کې دلائل النبوت او پای کې رسول الله ټول معجزات به جمع کړې دي. په اوحد کې را قطاده چې دستر غوه تر پیغمبر علیه السلام په خپل لاس باندې برابر کړل چې برابر شو چې مخکې نم ډېر ډولي وا عبد الله ابن عتیق د سلام ابن ابي الحقيق د قطر بشلاړو ابو رافع خی ماتوا جناب نبی کریم علیه الصلاه والسلام ور باندې لاس را خو داسې جوړ شو چې بالکل هغه ور شکایت بیان کولو د پیغمبر معجزه وا. لیکن دا خبر وزن سره ساتل پکار دي چې رسول الله ویلي سبب دا بیرق اق چلا ورکی دی شي الله رسول دا غسر مين دا او دا الله رسول سره مين راځي دا الله رسول دا مين موږ له راځي قران او سنت چې انسان مطالعه کی مونږ بکای دا قران سره به تعلق لري ذکر به رب العالمین کې دا ټول صفاتونه په علي صاحب کې موجود و دا الله دا رضا غم بکای دا الله د نومونو سره بزانه مختکی دا خپل نوم رب العالمین په وړاندې دی او قیدی غوندې وتړې زمونږ د الله د بندگانو سره به کینی الله له بوقت ورکای د محمد رسول الله ته بيدری بکای د الله لپاره وران او د الله لپاره جوړه د ټول نعمتونو نسبت رب العالمین لکای قران بل ولید شي غمگین आवाज باندې عبد الله ابن مسعود فرمای د خپل نظر به قران کې من کې هغه کارونه کوي چې مخکې ته يحب ټکی راغلی يحب المتقین يحب المحسنین امانت کے بلے ہاتھ ساتھ دوادے پابندی دروغ نزان ساتل او جہاد جنڈے ورک روانش خیبر کے اتق لگانے وی پنزب کے لوی وی دادرے پہ کے وڑی یو قلعہ پاقی کیوا قلعہ النعیم دوی ما قلعہ دا قلعہ سعد بن معاص دری ما قلعہ دا زبیر سلورم دا اوبی پنزم قلعہ النزارہ شپگم قصر قموس وم قصر وتیحا او آتم قصر سلالم. رسول اللہ علی سے برتشکیل کی ملگری و سرو قلعۃ النعیم لورا گئے دا اول قلعہ و دو سخت خطرناک پوسدا ہوا ذکر دشمن غوڑے چھ اول خطر قوی و آباد و سنبال و سید علی سے برتوی بیلی چھ اسیمو او خلق و اسلام راوڑے مخ کی دینہ چھ اگوی دا جوابو کی چھ اسلام راوڑو کنی راوڑو پدیجه کې وملګری صحابي ناسو محمود ابن مسلمه یو يهودي ګټو تیګر واقصا او دغه محمود ابن مسلمه په یو شغه شيچ فکر نه وو نو کله چې علي صاحب دا دعوت د اسلام ورګه چې اسلام اسلام راوړې دی قلا کې مشر مرحب بنا م باندې علما د لګي چې هغه دومره طاقت لرو چې د زور کسانو زور لرلو پر اگر کبه چې شاو سره خوشي کې لگا با مجاہدون کہ محمد ابن مسلمہ عمر ابن خطاب ویولی محمد ابن مسلمہ دیچے انسان دیجے زر کسان کفار ورطا با یو خواہ خوشکا او دقا محمد ابن مسلمہ ورطا با بلتا رب مانے خوشکا دا اللہ پا دے زر کسانو مانے غالبائی علی سے بلوی ویلی ویلی اسلام اسلام خبر اپریتا چلے کہ اسلام قبول کے وغیر قبول کے رازی چھ میدان دا جنگ لے سر اکتا شو دگار اللہ ویر اکتا شو شیرین ویلی لقد غلق علمت خیبر ان مرحبا واذا خیبر کوئی دے جز مرحبا ما
شاکی و صلاحی پورا اصحی والا بطول مجرب دسی تکڑا قهرمان ما چھے ما دیری جگڑی کڑی میں دورینا میں اوڑی دی او دے اویلی چکل جگڑی را مخامخ شن آغا تلح بے لمبی کئی زشی بکم جنگ کے ورداخل چھے ما آغا جنگ بے سم لمبی کئی عامر سے بروتو دا اقا انسان نے چکل شروع نویلی اللہم لولا انت محددین اللہ کا تشرت نوی نمان بسم اللہ روالا نوی نبا منگ چرت منزون کردی و نبا منگ صدقی ور کردی و دے خلق ملے دا کفر و شرک دعوت را کردی منگی نمانو رسول اللہ ملگر علیہ وآلہ ویدار سوکوی عامر ابن اقوع اللہ دوی پیرا ہمو کی رسول اللہ بچارا شدرا ہم دعا وکڑا اگر بشید کی دو ویدان میدان لوروتو وی ویلی لقد علمت خیبر ان عامر عرب دا عدد شعیب شیرون ویلی وی خیبر پوئے دے او پوئے گے چیزا عامر ما شاکی الصلاح بطلن معامر ویزا پورا اسحی والای ما قهرمان ما اوزا جنگون لور داخلے گا دا خلقو دا کڑیو دا خطونا ماتو ما منز لورن نغزم مرحب شا وردکل میدان لروتون یو علمان گزارون شروع کرو اگر دا توری گزار پوئے کہ عامر سے بردک پل دال مخلوونی ہو دا اگر تورا بدر دال کیون خطا عامر رضی اللہ عنہ خپل د توره اخلاص کړی د توره وړا واخو هغه د شه بلا کو کو چې عامر شه د توره خپل بدن لرا خوش شو ځنه پی کوالو پری وته چې پری وته د دین ورسه ایسه به د شهادت ورسېدو ملګر ویلې وی قسم په الله چې د خپل ځانو وشلو ځانه مړکی نبی کریم علیه الصلاه والسلام ډیر توصیف کوي ویلې انه لجاهد المجاهد دا خود شي سړی د ډېر کوشش وکي او د الله په لاره کې ځان وړاندې کړي په عربو کې شرط د شي کارنامه اې چانه کړي دا دومره پیاوړی مجاهد قهرمانو مانا خود کوشش نه کړي بلکې دا په جنگ کې راځي چې هیڅ خپل و لګي دو انسان چې کله خود کوشش وکي مانا د دنیا د عمر نه خې چې رسول الله فرمایي چې کم کار کړي د تر قیامت پورې په مکه سزا باندې بدا معذب کیږي کزان دی وژلو او کد زهر دی وسکلو کد غرن دي ځان روغورځو کبل دا چې شهید شو او دا ډیره سخت جګړه مو دی ار غزا کلا کې درې درې جګړه شوه ده علي شه برته وته علي شه بسد الله دا دې ګروپ مشرمو مرحبا ورته ویلې لقد علمت خیبر اني مرحبا ودا خیبر علاقه پوي د شه مرحبا يم شاکی الصلاح بطل مجرب پورا اصله ولې موزه تکړه کومندان او مال بده جنگ تجربه راغلي دي علي شه برته ویلې انا الذي سمتني امي حيدرا كليش غاباتن كريح المنظر ويز اقصړې مچ مور کله تړل مال د حیدری له خبره کړي او زما دا د دشت زمریم او زما دا شکل ډیر خطرناک دی چې کله مې د سړي سره بحث شروع کړي چې هغه زما سره د سو پورې بحث کینې زو پوره پیمانه ورکو دواړه سره میدان لخته شو دی خو لږه قوی ولاړ دی خو علي شپ دی علی رضی اللہ عنہ شکل گزار رہا مانے ہوئے کہ جبری من جیوالو سم دو پڑا کی ہو غرزو اس سے وی والو شی وی والو ندا خود ہے قوی قماندان مانے اس سے بدے مانے تزلزل لاغے روپ پیر آگے داغت ترز وی روح تو یاسر آغی شیر نویلی لقد علمت خیبرو وی خیبر پوئی دا جزب لانیم او پورا اصلی والایم او تجربنا کیم دل دا زبیر سے میدان لوو تو زبیر رضی اللہ عنہ محمد رسول اللہ دا ترور زیو د سفیر زلن ها نو سفیر زلن ها دی جګړې لړاغلی و هغه ایس را خپل بچی راټین کی رسول الله لویس ما بچی بنو ورسی بلکم ملګری ورته شیل کا د طبعا د خبره جوړه ده چې هر امور په خپل بچی باندې ظاهری کې چې هغه شهید نش وینه بچی ده نبی کریم علیه الصلاه والسلام ورته معجزته نو ویل چې ایز ما تروري دستا بچی زبیر دا د اصل سره په میدان کې مون خوشی کو الله رب العزت بدله فتح ورکې دا شهید کیږي نه خوشی کله میدان د جنگ لورته ورو ته زبیر او یاسر مرکه ته شنو چې دوړ یو بسره بار شروع کی زبیر شبیر تکړه سره و د دې انسانو چې د لاندې خونه به اصل ټوپ ورو پاس بخاتو او په یي مقام کې دشمن به پلس کې سبې ملو بیرته به راو دنګل دی خبره اله وې د یاسر سره چې کله میدان لکه ته شنو زبیر ځل نو چې کله اول گزار ورګه ایس سړی واله ماته چې دا قلم فتح شو دیبل کله نه نه قلعة سعد بن معاذ رضي الله تعالى عنه وسم دا لخيو دا قلاغان موجود عرب ساتلي نو پدی که مسلمانانو باندی رسخت الوگر آلا رسول اللہ لشکایت وکی یا رسول اللہ دا اللہ ندواؤ غاڑا
چې الله په موږ باندې رحم وکړي. حدیث کې راځي نبی کریم علیه السلام دعا وکړه وی الله موږ له دغه کلا راکړه چې هغه د غنا وي د مالداري او موږ له دغه کلا راکړه چې هغه کې خوراکونه وي او دغه کلام موږ له راکړه چې هغه کې واس دي. يهود به د اواز ځان له ساتلې تر دې پورې چې دا حمر انسیه معنا دا کوم کورنی خر چې دا مجاهدونو حلال کړی و کټوي کې اچولې و دیګونو کې. رسول الله ملګرو اطلاع ورکړه چې ملګرو خدا خره حلال کړی دي. پیغمبر علیه الصلاة والسلام ملګرو له چواړه وې دیګونه واړه وې دا تاسو له حرام دي. وجه دا ده علما لګي چې بلې خره کې قمه خلطوب دی او کله چې دغه څوک اخري پای خلک به قمه خلطوب راشي وی وړه ولې صحابه دي کې اشاره ده دیلا چې مؤمن انسان به د خپل خوراک مبارک ډیر تحقیق وکړي وی ګوري چې لکه دا شې حلال کړی دي او شاره وړي دي او څوک خوري. د زموږ اساس د مسلمانانو کمزوري ده زموږ په دې باتونو کې چې د لذت او خوندونه الله نه برابرې موږ هر کس مغو کې خورو صرف چې خارج نه راغلي یلګه بس زیرو جماعت کې رواج شو دې په شمی کې رواج شو په دې دعوتونو کې رواج شو دا فراق د دې وجه علماء دا خبره ذکر کړې ده چې کوم انسان هغه د خوراک په باره کې تحقیق نه کوي هغه به الله د ګناه نه بند نه ساتي نه به ګناهونه صادرېږي. او مخکې دا درس ویلی شو چې سړی د ګناه نه بچ کېږي هغه په دې باندې چې سړی به د ګناه په ضرر باندې پوهوي د الله نه پکې حیا وي او دغه شان د الله د انعامات لحاظ به ساتي. زموږ د رب العالمین نه به یېریږي زموږ د رب العالمین محبت به په دې زړه کې لري په دې خپل بدن باندې شفقت کوي. علم به د قرآن او سنت سره موجود وي او دا به د هر چا خوراکونه نه کوي واړه امیدونه به ساتي او قوي ایمان. قرآن کې رب العالمین رسولانو له دا خبره کړې ده چې اے رسولانو کلو من الطیبات اول دا حلال خوراک وکړي د غنې وروسته به منزل را مخامش. کله چې انسان خوراک حلال کوي الله به ته ښه عمل صادري چې نه کوي الله به ته ښه عمل نه صادري. نو ایسه غواړه ول جګړه چې کله وشو دا کلا چې کله فتح شو یقیني ډیر مالداران به کې وي او ډیر توپونه به کې ونی ول شو من جنیقه تنګونه به کې ونی ول شو چې هغه به دوی د لرګونو جوړ کړی و اما قصړې به کې نسل دا چې به روانو غشي به دشمنانو په وشتل لیکن هغه باندې به کار نه کاوه وازه به کې ونی ول شو غنیمتونه ودا دا چې کله وشو نو درې مقاله قلعة الزبير هغه محاصره کړه. دا په دشي موقع کې واقع وشه د غره په سر باندې دا قلاوه لاندې دی خو کې چې نیم وي د نبی کریم علیه السلام مجاهدونو ته ګرځه پر خط واچ ګیر کړه. خو چون کې يهودو کې دا عادت دی شډې لري لري کلاګانې آبادانې جوړې کړې دي کده مشته مشته محاصره شې دی بګره خوراک او اسباب هر څه برابر کړې دي. یو يهودي راغی او دا خبره ورته وکړه یا رسول الله کته دی وی مشپور د خلک محاصره کی هیڅ چر دوم په غالب نش دوی دومره اسباب د خوراک پر اسکاک پر کلا کې برابر کړی دي چې اوبم ځان له برابر یو خوراکونه خوراکي مواد هم دی او ارس برابر دي زب تعالی ویلا شو خیم دا اوبه چې دوی لړاسي د قوبه په باندې بندې کانو دوی بقې چې ایسو میدان له روزي جګړه به شروع کړي. رسول الله ودا خړې راخدا مجاهدین لوري شوبه ته واړه وي چيني په باندې کړه دوی ونه په بل تر باندې روانه کړي دوی څو ورځې پورې محاصره و ایسته دوی خېچ چې خېچ نو دوی بار رو واده چې بار رو واده جګړه شروع شوه په دې کې ډېره سخته جګړه وشوه ډېر ملګري پکې شهیدان هم شوه تقریبا دې غزا او دې قلعه چې د ام درې وخت جهاد د مجاهدینو ځان سره واخلص شکست یې وخوړې دینه وتښتېده بلې کلا له څلورمه کلا قلعه اوبه چې په دې کې ډېر قوي قوي پهلوانان و یو دوه لوی پهلوانان پکې و ډېر خطرناک ده محمد رسول الله وملګری ورته وروته ابو دجانه رضی الله تعالی عنه دا اقصى شړیو چې د احد په غزا کې کله میدان لکه تشو د خپل سر نه سره ډوډه تړلې و او رسول الله درته تور مور کړې و. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام چې کله بریدو شو نو دا ورو د خپل مخه د رسول الله مخ له ورواړو دا شی د دشمنانو مرموی لونی ولا فسوار جلده ک جلد القنفذ دا ابو دجانه سبب دا سرمند شه وګرځیدل لکه دا شکون سرمند دمر اوشت انسان او پهلوان انسان یو پهلوان شو ته ابو دجانه وروته هغه اوله ماته مردار شو بل وته دا کو سره صحابه جګړه شروع کړه به ابو دجانه به دان لورو ته هغه مشه مردار کی درې ورځې جګړه تل تمراله پنځمه قلا قلعه النزار دې دې قوي خطوې دوی يهو ټول پدې کنه نو تاسو رسول الله قوی بشراله ګرچا په دې ته خط جوړ کی ای دوی سره توپونه و توپونه دی کې پد باندې ولرګي به ودرول یو طرف اول طرف پدې یو جانب باندې پدې منس کړي شو لرګي کې خو پاګه باندې وډي ډېر درنی غټه غټه دی کې کوي او دې بل طرف باندې به صحابه د شزور نه وکړي کله به خوش کړه. حدیث بخاری کې راځي نو دا تیګ باندې هغه پر قلا باندې وراله
ایسا غبی اوالا بامونه بم سوری شو دیوالونم او ټینګونه کې کنه صدای دلګونه جوړ کړی و دی کې بس صرف اقا سنان شو چا بدا چلا ولو که دشمنانو به دغه شو گزارنه اور باندې کول نو ایسا سره به بچ اوس قبل ټینګونه دی دیږي وخت کم داوا نو یو خو ته فون ورته ودرول رسول الله ملګرو من جنیک او بل تر باندې ټنګونه په روان کړه چې په دوبونو باندې کله د دیوالونو ور ویشته نو ایسه ور مات کړه ور مات کړه صحابه په ورده نه شو سخ جنگ دینه نه ونخته دغه قوی جګړه په دې ځای کې ونخته چې ډیر مجاهدین به شهیدان شو او ایسه دشمنان دې نه وته کېده بل طرف د خیبر باندې ډیر ماشومان زنانه و غیره غنیمتونه پاتې شول چې کله غنیمتونه پاتې شول جناب نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام په دې مقام کې څلور اعلانونه وکړه یو اعلان دا وکړي چې اے خلکو په دې کې ورته سودا سنانه دي يهودو نه ونی لا يحل بالکل مؤمن صلی الله علیه وسلم چې هغه خپل ابو باندې پردې پسل خړو څه مقصد کې دې شي د يهودو د کوم سنانه سره هم بسترې کړي او دا غینه حمل اخستي نو مسلمان صلی الله مناسب نه دي چې هغه د هغه سره هم بسترې وکړي دا په خپل ابو باندې پردې پسل خړو صبر وکوي دیمه اعلان دې شو کې چې اے ملګرو ترڅو پوری چې دغه سنانه کور دی او استبراء الرحیم رحیم پاک شوی نه معنا ترڅو پوری باقی باندې هیزونه راغل نه تاسو جایز دي چې دغه سره هم مستری وکي معلومات نه کیږي چې دغه د عمونه حمل علوق شوی لو کنه دریمې ویلې چې کوم شر غنیمت مال له هغه چې جایز دي چې استعمال کیږي چې کله جوړ شي به استرا وړي بیت المال کې واش بلکې دا به مشه پرې دی څلورمې ویلې چې څومره وکان اسونه قشر اغه دلته مونږونی ول دای شر جایز دي چې هغه استعمال کیږي کله خوار شي تب شي لغر شي دغه نه ورسه مراوړ په غنیمت کې واښوي دا څلور اعلانونه د شوکرن په دې مقام کې او صحابه راغی ویل یا رسول الله ما دوا تسمید بوټان او اخسری او دا بوټ وغیرہ مې ورسه قرمان انسان لپاره برابر ولا د غنیمت نه دغه مال څه مساله وي رسول الله ورته ویلې وي ته پويګه الله پويګه پورس قیامت به الله د وره تارو نظر واچې لیک په پورې وې ته وتړي تاسو دې وګورئ چې محمد رسول الله ملګری امیر د جبهې لوی درستی محمد صلی الله علیه وسلم او ډیر مزیدار صحابه چې هغه ټول جنتین دي لیکن د امیر د اجازه نه راپدې قصید دو تسبیح اخی سي رسول الله ورته دې په یوش کې رب العالمین تعالی دوه تسبیح پاغې دنیا کې دروازه کینی میدان لمرا وړ نو افسوس په حال د هغه چې هغه مجاهدونو د مسلمانانو مال استعمالي بغیر در باکنا شخصی غنی خپل کورنۍ مال غنی کور لره ولې دا به دا ګمان کې چې دا به خپل غټل دي دا مسله شو شو چې نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام قوای په دې بل تر باندې تشکیل کړي ځکه دوی خبر پرې خودلو دی بل خو ته تختیدل پنځه قلاګانې پته شو بده کې درې قصر نه پاتش قصر قموس اولنی قصر وتیحاء او قصر سلالم قصر قموس دا اولنی هغه خطو چې د مدینه منورینه د یهودو کم اولاد راغلي واغد در السلام ابن ابي الحقيق اولاد هغه دل تر رسیدلی و ډیر خزانه د مدینه منورینه راوړې وي د نبی کریم علیه الصلاه والسلام قوا او سره سخته جګړه وکړه او یهود ډیر خطرناک دی بچان کی چې کله جګړه وکړه خو دا خبره وکړه چې اے خلکو قسم په الله چې دا محمد راغلی دی ول خمیس سره د فوجینو سره د مجاهدینو پرې دې نه رضی الله صلح وسره وکړو وډې رکھا نو په دې مقام کې په دې یو جانب کې د رسول الله مجاهدین او په دې بل جانب کې دوی قواوی وي کینانه ابن ربی په نامه باندې یو مشر چې دا ابن ابي الحقيق په اولاد کې رسول الله علیه وسلم صلح کوم پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وډې رکھا دلیل په دې باندې چې پیغمبر علیه السلام دا جګړه مجبوریتن کوله باعث دا و چې مجبوریت دا و چې اوس بجنګ کوو چکله دام راکته شو دی میدان له پیغمبر علیه السلام د خپل قواو راکته شو دواړه لاندې یو بل سره ودرېدل مخابره رسول الله طریقه دا وا ځکه ټلیفون موبایل مباخره مخابره و غیره دا خو نه وی چکله راکته شو نو ورته ویری موږ سره غواړو پیغمبر علیه السلام ورته ویری درې خبر له وګ دی یو دا چکله موږ تاسو سره حق متصل به دي چې نو زه ورته شي بالکل صحیح ده دوی مرته چې تاسو زنانه ماشومان و غیره دا مافتی دریم چې څومره مال په دې کلا کې پاتې ده به تاسو پرې دی صرف دی یو وخت باندې ځبه باندې اجازه تاسو شې هغه وې سیخ په ضروري سامان در محمد رسول الله کې اساس اخلاق و
کینه په کار خدا و چې بالکل د زری په اندازه باندې شاور کړی نه وي سم وجلی وي خو زمنګ د نبی ډېر بهترین اخلاق اوچت اخلاق دې اخلاق د وجنه ایسه غیر مسلم ته متاثر شي دی ایمان راوړی لري وی سیدا چې دا خبره سره وکړه هغه دی یو په اندازه باندې سامان وړلو او روان شو نو کینه نه ابن نبی پیغمبر علیه السلام ویلی اسره زر چې شو خزانه حیی ابن اخطب شرا وړی و د مدینه منورینا نو دور ته ویل کینه ابن ربی ویل یا رسول الله غو ټوله په جګړه کې ختم شو جنگ غو سټو کې نه دی دیګه بخرچی کې دیګه با امکانات برابر ای رسول الله استدلال وکي وی الوقت قلیل والمال كثيرا وخت کم دی او مال زیتونه د دومره مال تاسو په کم ځای کې ولاګو مال راوړه کینه پلار دې نشتلی چرته خزانه یې خدای سر راوړه هغه ولې نشم سره انکار وکي نو په دې وخت کې يهودي راغره رسول الله عليه واله اي الله نبي جاسوسي وکړه يهود په کولو کې جاسوسي کوي بل الله لکه څنګه چې مسلمانانو کې بعضي منافقان پیدا شي او هغه د مسلمانانو اطلاع دشمنانو لور کې ایسه دشمن راشي په غزه باندې عملي تو کې مسلمانان شهیدان شي وی ویلې ودا کې نه ابن ربيعه ار سار ماخام به د غزه باندې ګرځېدو کړته بم ګرځېدو پورته بم ګرځېدو اما خلې دې چې دفن کړي لري رسول الله خپل مجاهدین له ورشه بچی ګنټي بچی وی چې کله غزه را وښ پړو نیمایی د سترو سره خزانه انت پراته وا هغه را وېسا کینه نه ابن ربی ویل رسول الله چې نور مال دسه کې ما سره نشه وی وایا وینیشا زبیر رسول الله له ویل د ترور جو ویرا سره چې پکا اړ پړ خو واړه کله کله چې کافر اغا قانی کیږي نه ایدی عمل نه معلومه شو چې مجاهدون له پکاره چې غوله سخت سزا ورکی تر څو پورې قانیش نو زبیر رسول الله د تیګرا واقعه هغه تیګ چې یو بل سره اول شو غلم بکای د شنی کې ورته کې خو دې مشه ورزوري ور باندې وکي خو هغه ډیر چغي ولې ځل قانې کېږم نو ما سره نشه د الله نبی ورته قانې شو نه قانې کېږم خو شو چې سره نه قانې کېږي نبی کریم علیه السلام محمد ابن مسلمه له ویلې وې دې خلق استاد ورور محمود ابن مسلمه وجنې او دا سرته قلم زګ دغه خیانت کینه نه ابن ربی کې کچیر دې په محمد رسول الله باندې ایمان راوړې وې صحابي شوې وې او جنت کې اوسېدلې او لوی امیر په پاتې شوې وې وی محمد بن مسلمہ ورته راغه بسم الله الله اکبر چې سره تی اور عقل تی او ورسو لریک دا اق انسان د چې دا سفر صلی الله علیه زنانه وا به نبی کریم علیه الصلاه والسلام راځه پات شو درې مپی خبر کې دا و شو چې بدی کې زنانه وا زینب بنت حارثه یا حارث د سلام یې مشکم زنانه وا دا نو دی پیغمبر علیه الصلاه والسلام روړې وکړه يهودانه وا ګډاله او د نبی کریم علیه السلام د ملګر نه پښتنه کړو چې رسول الله په دې وخت کې په دې ګډ کې کوم ځای ورته ډېر محترم دی پیغمبر علیه السلام د علی چې ډېر محترم وو دغه ډېر وجه دی یو خدا شډېر وخت بعد وګخره دا بسر په خیزله او خواګم و دی زینب بنت الحارث د شکارو کې چې زهر رواخص په دې ګډ کې واچول بالکل به کې اثر ورته نه کړو جناب نبی کریم علیه السلام چې کله دعوت شو سره د ملګر راغی کینس نو په دې مقام کې دوی چې دا ترکاری ورته راوړان دي کړه دا خو کې رسول الله ته چې اشاره وا غوښ کړه د خله کې چې واچ ولا لګي و شو ولا دی غو کې د اړو کې په خبره دنه اعلان وکي وی ویل یا رسول الله منګه مخره په منګه ظاهر دي دا محمد رسول الله معجزه وا ظاهر په منګه چولي اے د الله نبی خو چون کې نبی کریم علیه الصلاه والسلام چې عزت تیر کړه و یو دمو ټکړه نور ملګر له مشوي نخره بریګه زهر دي دا سنه نه را وسه ورته وی ویل چې دا تاسو شل کړي دا ولي اغه دروغ ویلې وی یا رسول الله ما به دا زهر څه کور واچو ما ویره کچر دا اسی دنیوي او بادشاهي ملک ختم بش او کدا چې دا پیغمبر رب العالمین بدله اطلاع ورکي دروغ باندې وکړه بده ځان خلاص کی نبی کریم علیه الصلاه والسلام باندې بخال کیو کړ دې هغه چا فراتلا اې دی وجنه به ځان لا کر لګاو چې دا خراب وینه د انسان د بدن نه اوږي او هغه له صحت نصیب شي کله چې وفات کیږي نبی کریم علیه الصلاه والسلام عائشه ویل وی شي عائشه وی وسم هغه زهر چې ما خوړلې دي زده شي ګومان کوم چې زما زهر غونه اوس کټ کوي اوس ما له غوسي دلیل به دې معنی چې محمد رسول الله شهید شوی دی يهود دراس شهید دی حکمي په میدان د جنگ کې ولی به شهید کیږي نه د غیډيري وجه دی یو وجدار د يهود زمانو يهود بدا وای چې زړه به یې چې مسلمانانو امیر او قومندان مونږ وجه لري دویم د دې وجنه چې به به خلکو لدا سوچ پیدا شي چې ولکه پیغمبر ژوند دی نو کېدې چې په اسلام کې نورم ډېره ترخیره غلې وي
خدا لاړ اسلام نشي نمګړې ناقص پاتش او دریم د دې وجنه چې مسلمانانو زنه په تقبل شي مسلمانانو کې خدای مسلمانانو د رسول الله فدايان چې کله هغه د دین خبر وي چې پیغمبر وجل لري زنه به ټک د خفغان نه بیل شي الله رب عزت سره کارونه کی دغه دا خبره معلومه شو یو د محمد رسول الله کیسه اخلاق کیسه اخلاق انسان لراځي چې انسان کې به حیا وي انسان کې به عاجزي وي انسان کې به صدق انسان کې به رافت انسان کې به رحمت انسان کې به صبر ما دی انسان به قران او سنت تعلیمات او انسان آباد دی انسان به کوشش کوي چې صرف سره یې اکرام وکي انسان به بدګمانی نه ځان ساتي بے پیدی کارونه کې به ځان بندي نه او دا قشان حسدونه منه کې د خپل ژبه حفاظت دا کارونه چې کله انسان کې دلبه کیسه اخلاق الله ورکی دویم ته دا خبره معلومه شو چې محمد صلی الله علیه وسلم ګوره په غیبونو پویږي دا راقیدی خبره ده کچیر ته محمد رسول الله په غیب باندې پویږي خو دې کې به دا معلومات ورته شوی به چې زهر دي او دریم ته مشهدار پیدا دا معلومه شو چې کله دې وسلی مال حلال او حرامي او تاته خوراک وکي شیخ الاسلام ابن تیمیه فرمایي چې الله تعالی په حلال کې حساب دی باز غلط ډیره سختی کوي اې د مال بچنګې د مال بچنګې د مال بچنګې چې دا سره د مسلمانانو په جامعه کې اوسېږي اگر کو صدخوري یا بلیا بلا او پتا باندې خرچو کړو ورسې به تعالی معلوماتو چې لکه دا کو صدخور دي تعالی الله دا په حلال کې حسابې اینده به ورزما ځکه قران کې رب العالمین فرمایي چې دی يهود سدونه کول مگر کچیر ته خالص حرام دی غینه به ځان ساته دلیل پیدا دی یو ګډ نبی کریم علیه السلام له انشاء الله کې بغیر د خوند اجازه د مالک د اجازه نه پیغمبر علیه السلام ملګرو اطلاع ورکړه چې دا خود شي شعر رسول الله وی زین خرم د خپل ملګرو باندې وتا شي خوړی زما ته ضرورت نشته غلامانو دی کتر دو والا خلق باندې خوړی نو دا خبره ته معلومه شو چې یو شری مال حلال او حرام دی او پتا باندې خرچو کړ الله تعالی په حلال کې سبي خپکهږي منا سلور ما مسله دا وشو د خبر داسمه کوي يهود ورته ویل چې رسول الله دې زمیدار باندې سره ملګری پویږي را او ټول عمر جهاد او څنګه را دی منګ له په نیمای را کې بنسب نیمای ستاسو نیمای سمنګا و چې ډیر خره رسول الله ملګری ویل چې دا ور تشکیل کوي کا مونږ به لغنه ټول عمر په څنګه او جهاد نه کیو نیم دي دو نیم سمنګا بنسب عبد الله بن رواحه رسول الله ورته کړل لګو تخمینا به دا کجوري معلومه ولې شرکه دومره کجوري دی ګورا دا به موږ راکوي تر څو پوری په دې مقام کې دوی به غلا ونه کی او پیغمبر علی السلام ورته دلته بوشي کې خو چې کله موږ درته امر وکړي چې زی بیا به زی د رسول الله په وخت کې تاسو شیدل د قشند ابو بکر چې په وخت کې مشیدل د عمر رضی الله په وخت کې ایس دوی ورانه شروع کی ورانه دا معنا مسلمانان به پټ پټ واشل عبد الله بن عمر په وجه کې ګر کړو لاس او کې په ماته کړی وي سخت سخت والو ځکه دا خطرناک قوم دی چې کله مسلمانان په وجه کې وګوري وسی په بل شو وجني نو عمر صاحب له ملګرو ویل چې دا ډېر خطرناک شو چې لکه ویوځي هې دي جنا سي ازرعات او شامله وشړل يهود ورته ویل يا عمر وي ته خو د خپل امیر نه مخالفت کړي رسول الله نه هغه مونږ بدیجه کې برقرار پاتې کړي او ته اوس مونږ دې جنا شړي عمر صاحب ورته ویل يا اهل کتاب قمق له تاسو پیغمبر نه ویلي چې ورس په تشبيه تاسو په خپل وکانو باندې سواري او خیبر وپرې دی زید دي جنا چې کړه حرکت وروکي ټول غنیمتونه چې بده کې راځم شو تقریبا او تقریبا شپږ ډیر سو حصے شو دا شپږ ډیر سو حصے په دې کې پیغمبر علیه الصلوات والسلام د نیمای اتل سو حصے هغه د اسلامي خلافت لپاره پرې خو دی ځکه دا حکومت وو په دې کې دو سو شاسواران وو قانون په شریعت کې دار یو شاسوار له بدري حصے ورکې دی شي دو سو حصے دا دو سو شاسواران له ورکړه چې په بل غزا کې دومره شاسواران نه وو پاتې شو دو سو حصے اغه په دینور ملګرو باندې ارسوي او تقسیم کړی عاشر دلنه فرمایي چې کله خیبر فتح شو موږ په کجور باندې مړی شو دغه نه مخکې موږ چرته کجور زموږ خوړل نه وي او کله چې محمد صلی الله علیه وسلم مجاهدین ملګری د مکې نه مدینه لړاغلی و انصار ورته کمی کجور ورکړې و چې یا فلان داستا داستا رب العالمین دومره غنیمتونه انصار او مجاهدین لورکړه چې بیرته خپل کجور امده لور تقسیم کړی چې تاسو دا موږ لړاغلی وي کور مبادو مننه رب العالمین موږ لري احسان نو لري غنیمتونه به کرا کړه د دین اور سبې څه غزوات وشول او څه پیکي ان شاء الله که شته روان چرشه پروز باندې شوندې او نو به بده وایو چې څنګه وشوي په کم کیفیت وشوي او مسلمانانو به کې کم غلبه وشوه رب العالمین دې محمد رسول الله ته به دې موږ تاسو سره نصیب کړي.